کم وقت اوس روباسو فجر کنه نو فجر او عشاء دا دواړه په یو قاعده راوځي که په یو طریقه یې کار راوځي نو زاویه شمس به د فجر او عشاء دپاره سالو 108 ٹھیک ده اوس د دې قاعده راته وایه cos inverse یو بریکټ شورو بیا بل شورو بیا cos A منفی ساین یرحمک اللہ B بیا ساین D हाँ दे बस बंद होगा ना तकसीमी हाँ काज बी काज डी दो बरी कटा बन तकसीमी कोई दा एज दा गाना दा जी नन वला गवला بیا به صرف دا بدلی بل شی بیا به بدلی سبا به ورسره بیا دا هم بدلی سبا چې بیا اوقات روباسي بیا به دا بدلی ټیک ده ښه اوس راځه دې له cos inverse cos A څه شی دی 108 منفی ساین بی 34.462 ساین منفی 4.71 काज 34.462 ना वो नहीं काज डी पाते इसी पे से राशि काज منفی 4.73 یو من شو بل من شو تقسیمی 15 یو کرخه دی سی ها خجی بسم الله گوگی گورا تیرا تو آیا हाँ काज इनवर्स दो बरी कटा काज दबर काज ए मनपी साइन बी साइन डी ना बरीकट बंद तकसीम में बे बरीकट शोर होगा ना काज बी काज डी बरीकट दो बंद तकसीम में 15 7.241 तीसरा पदी माने वो कदम हो करा गई जो तो सही हाँ मखबल हो सर राजी ना 7.241 हमारा नक़रा बचे वो शुरू सही थी क्या ना दशो एच बराबर शो 7.24 भाई बस 241 وش ولا وس بل ستيب بل عمل
هغه ده چې فجر معلومه که عشاء که فجر معلومه نو دا ایج چې دی که نه دا جمع که د نصف النهار سره دا جمع که دا نصف النهار سره نه که عشاء معلومه که څه معلومه عشاء معلومه دا جمع که دا نصف النهار سره نو زا ایج دی شو 7.241 اور نصف النهار سو 12.332 زتو دو چار 19.5 اسی گھنٹوں منٹوں تک تو 19:34 سیکنڈ عشاء دے 12 منفی دو سراوے 7 ٹائم گور تو عشاء نہ دے ٹھیک نہیں ادھی کے 7:34-35 سیکنڈ 7:34-35 اور 7:34-22 اس راشم فجر لراشم فجر چې معلومه باغی کې د نصف النهار نه دا ایج منفی کا هاورینګ نو هغه شو 12.332 منفی 7.241 دسی شو اسے دی منفی کا تو 12.332 منفی 7.241 دین راوے 5.091 گھنٹوں منٹوں ہوتا نو 5:05 سیکنڈ اور بدی کی زمین سر فجر دے 5:06 ہاں بدی کے بعد طول بلد البا آگے سے آگے ٹھیک ہاں ٹھیک شولا کہ ہم دیر شیئر سے پریدو کا نا شریعت داسی کرلو دے مینٹا پوری پرک رازی خیر ایسا مسئلہ لکھ دا زمون سر دے طول قیدی نا دا دے جواب سنی دا دے رو منصر ہاں دا وقت شو کنا دا 7.2 آہو دا قیده ورله دا شوه او دې د هاور انګل دې ته وایي د دې مطلب دی که نه چې ستا او د نور په دې وخت کې دا زاویې جوړېږي خو دا ګورئ په سطحي زموږ په دې مثلث کې نه په هغې کروي مثلث کې هغې کې ذکر کوي چې د هغې سره نصف النهار جمع کې جو عشاء چې منفي کې نصف النهار نه دا منفي کې جو فجر وقت میں ڈائریکٹ کر وہ ایک دقا وقت دے خو اشاری نظام کے دے اور نصف النہار عمل بکی صرف پاتے دے جب گوشی نو پیکس وقت بدل رہا سی گھنٹوں میں تو وہ بدل کی نصف النہار سر 10 منٹ کوئی دا بدل شي ظهر وقت شي دا بدل 5 منٹ مخ کی تیر شوی کا نا او 5 به ورستو شي جو بیا به ظهر وقت شي چې عصر پسې روباسي جو هغه به اختتام د ظهر شي او دا قضیه ده به شي کوم دا یې چې دا به موخه دا خو نه تاسو دا خو دا دی دا شی
بس دغه عبارت به زمینای شو ها اوس پسې بلو عصر پسې روباسو